बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी कलामिहिल मजीद व फ़ुरक़ानिहिल हमीद शहरु रमज़ानल्लज़ी उन्ज़िल फ़ीहिल क़ुरआन सदक़ल्लाहु व रसूलुहु। मुअज़्ज़ज़ो नाज़रीनो कतुन को यूट्यूब चैनल पर ज़रिए सरा मुंगा इस्तक़बाल रमज़ान पर सिलसिला के तासु ता यो अहम पैगाम दरकवल गवाड़ू। रमज़ान शरीफ मुताल्लिक़ ज़रूरी ख़बर यौ दुआ अर्ज़ कवल गवाड़मा ज़िक्र च रमज़ान शरीफ राशि और मख़्किन वर्ता एहतमाम नवी ज़मुंगा उस्तासो इबादतुन हम ज़यशी ज़मुंगा उस्तासो दारोजी च दे अगा अहम इबादत अक्सर व बेशतर ज़मुंग द अवामुना ज़य कीगी वले च मुंग दरोजे द सौम असल फ़लसफ़े न ख़बर नहीं मुसलमानों के टोलना लोय कमज़ोरी दाम राला च द इबादत कम फ़लसफ़ा दे अगा फ़लसफ़ा ज़मुंग न पाते शो यो आदत ज़मुंग पाते शो इबादत बतौर आदत और रस्म कहू ओ च द इबादत कम फ़लसफ़ा दे अगी बाने मुंग ख़बर नहीं च ख़बर नहीं न मुंग बदागी फ़लसफ़ा से तर ला सकू अलमुन्स दे आगे फ़लसफ़े नमुंग बेखबर यू रोजा दे दागे फ़लसफ़े नमुंग बेखबर यू हज फ़लसफ़े नमुंग बेखबर यू ज़कात फ़लसफ़े नमुंग बेखबर यू चसो पूरी दागे कम फ़लसफ़ा दे कम गरज़ दे कम मकसद असली दे आगे न चमुंग खबर नशू नमुंग बाद दे इबादतो पखवन बांधे और बिया दे इबादतो बांधे च कम अजर व सवाब मुरतब दे द आगे न बमहरूम शू डीर यो अहम दर्स दे द रमज़ानुल मुबारक पर हवाला लगे वावरई और ज़ियात न ज़ियात दोस्तान सरा दा दर शेयर कई। मुअज़्ज़ज़ो नाज़रीन कतुन को राज़ई रोजमुंग नसगवाड़ी रमज़ान शरीफ जमुंग नसगवाड़ी अक्सर व बेशतर मुअज़्ज़ज़ो नाज़रीन कतुन को रोजा पमुंग बांधे राशि और मुंग दरोजी च दे हक न अदा कहू हक पेसंग अदा कहू रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यो फरमान नवा तासो त इशारा दर कम महबूब अलैहि सलाम फरमाई चे डीर रोजादार दासी दी चेगी तसिवा दिलवगे और तन देना इस न मिलावेगी डीर काबिल गौर हदीस थे और द इस्तक़बाल रमज़ान पर सिलसिला के दा खबर डीर ज़रूरी में गणले चे मुंग तासु के मख के ना दरोजी द रमज़ान शरीफ बेदारी मुहिम वो चली और मुंग वर्ता तैयार शू पर गफलत के मुंग न तीर नशी। मुअज़्ज़ज़ो नाज़रीन कतुन को रसूलुल्लाह मुबारक ददी हदीस शरीफ फरमान मकसद बसवी च डीर रोजादार दासी दी चगे तदलवगे और तन देना अलावा बल इस न मिलावेगी रोजी अगा रूहानियत ते रोजी अगा अनवार दी रोजी अगा फ़ज़ाइल दी रोजी अगा बरक़ात दी अगा समरात दी अगा वली न मिलावेगी रोजाउम दे सहरी न माकाम पूरे खुलूम बंद दे खुराकुम निश्ता अस्काकुम निश्ता लोगा तंदमश्ता और बेदागी रोजे फयूज़ात और बरक़ात न मिलावीगी वले ददे पसे फ़लसफ़ा से शहदे ददे लाजिक से शहदे राज़े वाव रही तफसीर सावी जमाम खितप्रोते मुअतबर तफसीर दे दे न योडेर अहम जे वयमा लग मुतवज्जे शई तफसीर सावी फरमाई फ़इन्न फ़िल इंसानी सलासत अशिया फ़इन्ना फ़िल इंसानी सलासत अशिया क़ुव्वतन शहवियतन व क़ुव्वतन ग़ज़बियतन व क़ुव्वतन अक़लियतन फ़बिल ऊलयैनि यहसिलुन नक़स व बिल अख़ीरि यहसिलुल कमाल वल फ़ज़ल। वाव रही ढेर खैश्ता खबर कई रोजा फ़लसफ़ा से शहदी मुअज़्ज़ज़ो नाज़रीन कतुन को तफसीर सावी वही चे हर यो इंसान सरा दरी सिजुना प्रातदी अल्लाह पकी दरी सिजुना इखिदी इंसान की यो क़ुव्वत शहविय प्रोते क़ुव्वत शहवानी चे मुंग वर्तवयू चेगी सरा द शहवत वफूर कीगी शहवत कारून मुंग कहू जिनसी ख्वाहिशात तमुंग मजबूर कीगू अगा क़ुव्वत इंसान के प्रोते बल क़ुव्वत ग़ज़बी प्रोते ग़ज़बानी क़ुव्वत च वर्तवयू अगी द वजह न मुंगा कंज़ले कहू बद रद वयू जंग जगड़ कहू अगा क़ुव्वत इंसान के ग़ज़बानी क़ुव्वत प्रोते और द्रीम क़ुव्वत च दे अगा क़ुव्वत आक़लानी दे आक़ली क़ुव्वत दे। मुअज़्ज़ज़ो नाज़रीन कतुन को उमूमी क़ानून दादे दरोजे न हट करुम तफसीर सावी वही चिकला क़ुव्वत शहवानी और क़ुव्वत ग़ज़बानी पचा बांधे गालिब वी
من کانه چې څوک وي فرمای هغه همیشه نقصان کې وي، هغه قوم ترقی نشي کولی، هغه قوم معیاري قوم نشي جوړېدی. او فرمای وبالاخیر که قوت عقلانی پچا غالب وي، عقل قوت د دې دواړو قوتونو مخالف دی، هغه د شهوت مخالفت کوي، عقل چې شهوت وفور بیزه مکوا، هغه د غصې مخالفت کوي، جنگ جګړه مکوا، تاوان دی پکې، خون خرابه مکوا، عقل قوت مخالفت کوي. فرمای آخری قوت سره کمال او فضل ملاویږي. چا چې قوت عقلانی همیشه غالب ساتلی وي په قوت شهوانی او په قوت غضبانی باندې، هغه قوم ته ترقی ملاویږي، هغه خاوند د کمال جوړیږي، هغه خاوند د فضل جوړیږي، هغه دنیا کې کامیاب دی، هغه آخرت کې کامیاب دی، هغه قبر کې هم کامیاب دی. معزز و ناظرین و کتونکو، راځي خپل مقصد لره راځم. مقصد زما دا دی چې روجي فلسفه څه دی؟ روجي فلسفه دا دی د تفسیر ساوی په دې رڼا کې چې مونږ خپل قوت شهوانی او قوت غضبانی کنټرول کو. الله اکبر. څومره روجهدار دی چې د قوت شهوانی کنټرول دی، څومره روجهدار دی چې د قوت غضبانی کنټرول دی، څومره روجهدار دی چې هغه قوت عقلانی د عقل طاقت چې دی هغه غالبه ساتي. او ډیر ښه د یو ریسرچ مطابق څنګه چې تفسیر ساوی ویل، یو ډاکټر نه ما واوریدل، ډیر ښه ریسرچ یې کړی، هغه وایي چې څنګه زمونږ کتابونو تفسیرونو لیکلي دي انسان کې 3 قوتونه پراته دي، وایي چې د جوړښت هم داسې شوی دی، وایي چې دا حصه د انسان وګوري د سر نه د مرۍ پورې دې کې هغه قوت عقل پروت دی، دا د انسان قوت عقلانی دی. که بیا د مرۍ نه تر دې خاص اندامونو پورې شرمګاه پورې وګوري نو دا قوت غضبانی وفور د دې ځای نه انسان نه کېږي، دې کې قوت غضبانی پروت دی. او که د نامنه لاندې مونږ وګورو نو هغې کې قوت شهوانی. نو انسان تخلیق هم په دې انداز باندې شوی دی، قوت عقلانی، قوت شهوانی، قوت غضبانی او بیا قوت شهوانی اخر کې. او الله پاک هم د قانون ته ګورا، د انسان جوړښت ته ګورا، انسان کمال ته ګورا. الله پاک په خلقت کې هم قوت عقلانی په دواړو قوتونو باندې فوق او بره ساتلی دی. انسان ډانچا گویا زمونږ ډانچا زمونږ باډي مونږ ته دا تعلیم راکوي چې مونږ د قوت عقلانی چې زمونږ څنګه په باډي کې بره پروت دی فوقیت الله ورکړی دی، مونږ هم فوقیت ورکو او دا دواړه قوتونه مغلوب کو. نو معزز و ناظرینو کتونکو، روجه څه شی دی؟ روجه دا دی چې قوت شهوانی، قوت غضبانی هغه مونږه کنټرول وساتو. ځکه محبوب علیہ السلام حدیث شریف ته ډیر روجهدار داسې وي چې سوا د لوږې او تندې ورته هیڅ نه میلاویږي، هغه قوت شهوانی نه کنټرول کوي، روجه څه ثواب به میلاو شي. قوت غضبانی نه کنټرول کوي، جنگ جګړه کوي، په معمولی خبرې کنځلې کوي، بدې ردې وایي، روجې ثواب نه محروم شي، سوا د لوږې تندې ورته هیڅ نه میلاویږي. معزز و ناظرینو کتونکو، تاسو به زما په خبرو پوه شوي یئ. راځئ تاسو به وایي چې مونږ قوت شهوانی څه استعمال کوو په روجه کې. معزز و ناظرینو کتونکو، نن به مونږه دې سیز ته ځان تیارو. هغه دا چې مونږ سره فیسبوک راغلی دی، مونږ سره یوټیوب راغلی دی. اوس خو دا ټلویزیون کیسه هم ناپید غوندې شوه، هر سړي په جیب کې ټلویزیون پروت دی، موبایل پروت دی، فیسبوک هم شته، یوټیوب هم شته. او هغې باندې څومره مونږه غلط فحاش تصویرونه ګورو، فحاش فلمونه ګورو، فحاش تصویرونه پکچرې ګورو، فحاش کلیپونه ګورو. دا قوت شهوانی نه دی. او بیا روجه کې خو خصوصا مونږه قوم وزګار شي، ډیوټي هم دومره نه وي، بیا نور هم دې ته کار وایي او بیا ټولو نه بده خبره هغه واورئ چې زمونږ او ستاسو په کمال کې او په فضل کې او په ترقي کې لوی رکاوټ دی. هغه دا دی چې په خپله هم ګورو او بل ته هم شیر کوو، بل ته هم سینډ کوو. عیاشي فحاشي عام کولو کې زمونږ یو لوی لاس دی. معزز و ناظرینو کتونکو، قوت شهوانی نه به ځان بچ کوو، غلط استعمال د موبایل نه به هسې هم ځان بچ کوو، خو روجي کې خو به ډیر په خصوصي شان سره بچ کوو. او بل دا چې قوت غضبانی جنگ جګړې نه به هم ځان بچ کوو، قوت عقلانی به غالب ساتو. که مونږ معزز و ناظرینو کتونکو
تفسیر ساوی خبره چې اولنی دوو سره همیشه نقصان ملاویږي، زوال ملاویږي. دا صرف رمضان پورې نه وایم، مونږ نوجوان نسل ته هم عام معمولاتو کې هم دا پکار دی. مونږ ولې دا الکترانک میډیا غلط استعمال کو، عیاشی فحاشی په باندې ګورو، قوت شهوانی. بیا داسې قوم ته، داسې خلکو ته کمال نشي ملاوي دی، داسې خلکو ته فضل او کمال نشي ملاوي دی. قوت عقلانی به غالب ساتو. راځي چې مونږ دا الکترانک میډیا صحیح استعمال کو. هغې صحیح استعمال دا دی الحمدلله یوټیوب چینل د علماو بنور وي، زمونږ هم یوټیوب چینل دی او فیسبوک والا پیج مو دی مفتی عثمان باچا په نوم باندې. نو انشاءالله خصوصي ټرانسمیشن به مونږه رمضان شریف کې چلو، سحری کې هم او افطاری کې هم چې کله روزه راشي نو انشاءالله مونږ به هغې ټایم چې دی هغه تاسو ته بیا ښایو فکس کوو به، نو تاسو مونږ سره وابسته اوسیږئ. الحمدلله زمونږ یوټیوب چینل باندې او فیسبوک پیج باندې د دینیاتو او اسلام متعلق هر قسمه رڼا تاسو ته ملاویدی شي. خپل قوت عقلانی غالب وساتئ، شهوانی او غضبانی قوت نه ځان وساتئ. الله تعالی دې مونږ او تاسو ته دین اسلام باندې عمل کولو توفیق نصیب کړي.